نن تاسو ته د داسې یو هیواد د ویزې په اړه تاسو ته معلومات شریکوم چې د هغه هیواد ویزه که چېرته تاسې واخلئ مکمل اروپایي مملکتونو ته هم تاسې تللی شئ او همدارنګه کاناډا او امریکا ته هم په اسانه ډول تاسې راتللی شئ. نو لکه څنګه چې مخکې هم ما تاسو سره معلومات شریک کړي وو د پرتګال هیواد ویزې په اړه، نو دا د جاب سیکر په نوم ویزه ده. نو که چېرته تاسې د دغه هیواد ویزه واخلئ نو د دې هیواد ویزا تاسو ته یو لاره جوړوي شي چې په اسانه ډول تاسې هم کاناډا ته راشئ، هم امریکا ته لاړ شئ او هم نورو اروپایي مملکتونو ته. اوس راځم په دغه جزئیاتو باندې زه غږیږم چې نو چې کله تاسې د پرتګال هیواد ویزه تاسې واخیسته په کم ډول تاسې کولی شئ چې کاناډا ته راشئ یا امریکا ته لاړ شئ او یا نورو اروپایي مملکتونو ته تاسې لاړ شئ. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده پرتګال هیواد په 1980 کال کې نو یورپین یونین سره یو ځای شو. نو دا اروپایي هیوادونو سره وصل هیواد ده. نو د دې لوکیشن چې ده د چې د سپین سره هم سرحده ده. یو بغل ته سپین پروت ده او بل دغه درې طرف ته نور اتلانتیک اوشین پراته ده. بیا سپین چې ده فرانس سره سرحد لري، فرانس جرمني سره سرحد لري او همدارنګه اتریش سره. یعنې دا داسې یو اړخ د دې مکمل اروپا سره وصل هم ده. تاسې کولی شئ چې پرتګال ته تاسې لاړی سپین نه بیا فرانس او جرمني او اتریش ته هم تاسې تللی شئ. د پرتګال هیواد خپله د نفوس چې دی تقریبا 10.3 میلیون نفوس ده. نفوس بیخي ډیر کم ده. نو ښه خبره پکې په دې کې دا ده نو هر وخت چې دغه ویزه تاسې اخلئ د پرتګال هیواد دا د جاب سیکر په نوم ویزه چې دغه ویزه چې کوم یو ده دا د 160 ورځنۍ ویزه ده. نو هر وخت چې دغه ویزه تاسې واخسته او چې پرتګال ته تاسې لاړئ نو هلته چې تاسې هر وخت ځان ته یو وظیفه تاسې پیدا کړه نو هغې نه وروسته تاسې الیجیبل کیږئ چې هلته تاسې ریزیډنس پرمیټ دپاره تاسې هلته اپلای وکړئ. 6 ورځو کې تاسې هلته ریزیډنس پرمیټ ویزه تاسې اخیستلی شئ. نو دا پکې یو ښه پوینټ همدا ده چې ډېر په کم وخت کې تاسې که چېرته تاسې هلته اقامه واخلئ نو بیا هلته تاسې الیجیبل کیږئ چې پاسپورټ هم تاسې واخلئ. نو د پرتګال هیواد پاسپورت څومره قوي ده خبر استئ؟ د پرتګال هیواد پاسپورت د په دنیا کې دا د پاسپورټونو په درجه بندي کې 5 نمبر پاسپورت ده. 5 نمبر هر هغه څوک چې د پرتګال هیواد پاسپورت لري نو 191 مملکتونو ته بغیر د ویزې څخه تللی شي. 191 مملکتونو ته. بیا ورپسې تاسې وګورئ چې امریکا او کاناډا چې دا 188 مملکتونو ته بغیر د ویزې څخه تللی شي. یعنې د پرتګال هیواد پاسپورت چې ده د کاناډا او امریکا نه هم قوي ده. 191 مملکتونو ته تاسې بغیر د ویزې څخه سفر کولی شئ. ډیر قوي پاسپورت ته دا خو اوس هم آلریډي یورپین یونین کې خو اوس هم آلریډي موجوده ده. نو چې کله تاسې هلته اقامه اخلئ د یورپین یونین کې چې څومره مملکتونه موجود دي هر یو هیواد ته تاسې تللی شئ. نو هلته خو هیڅ مشکل نشته ځکه چې دا ټول په یو یونین کې دي. او بیا چې کله تاسې پاسپورټ ترلاسه کوئ بیا هغې نه وروسته کولی شئ چې هر یو هیواد ته تاسې لاړ شئ. دا د دې د خاطره زه وایم چې د پرتګال هیواد دغه ویزه چې ده دا اسانه ده. په اسانه ډول تاسې کولی شئ ترلاسه یې کوئ. خو د نورو هیوادونو ویزې چې دي هغوی قوانین لږ سخت دي خو امپاسبل نه دي. هلته هم لارې شته دي، ورک ویزې دي، تحصیلي ویزې دي، نورې ویزې دي. خو دا د پرتګال هیواد ویزه چې ده دا دومره ریکوایرمنټ یې اسانه دي. نو ریکوایرمنټ فقط دومره دي چې تاسو ته یو بینک سټیټمنټ پکار ده چې حداقل د 1000 ډالرو څخه کم نه وي. نو ټراول انشورنس ده، د دې یو 2 دانې فورمونه دي، هغه فورمونه ورته ډکیږي. یو ستاسو د جرایمو کلیرنس لیټر پکار ده، د وزارت داخلي څخه فکر کوم حاصل کیږي. نو دا پکار ده او نور کور لیټر او بعضې نور ډاکومنټس چې دي هغه ډاکومنټو برابرول هغه دومره مشکله خبره نه ده. خو فقط بینک سټیټمنټ مهم ده چې تاسې باید بینک سټیټمنټ ولرئ. نو که هر څوک غواړي چې اپلای وکړي خبره بله دا ده چې په دې کې تعلیم ته ضرورت نشته. په دې کې داسې نه دي ویلي چې ته آیلټس یا ټوفل یا ډولینګو ته راوړه. په دې کې تا ته نه دي ویلي چې کوم 10000 شل زره ډالرو ته بینک سټیټمنټ راوړه. په دې کې داسې نه دي ویلي چې دا افغانانو ته دا ویزې نه ورکول کیږي. په دې کې داسې نور کوم سخت شرایط نه دي مقرر کړي. یعنی دا هغه آسان ده. نو د دې ویزې د دې هیواد ویزه اخیستل نو دا د جاب سیکر په نوم چې کومې ویزې دي نو دا دومره جنجال نه لري. نو چې کله تاسې هلته ورسېدلئ نو هلته وظیفې هم شته، هر څه شته. که چېرته تاسې کوم خاص کوم سکل کې تاسې بلد اسئ، که چا تعلیم کړی وي نو هغوی خپل بخش کې چېرته دلته په افغانستان کې او په نورو هیوادونو کې هغوی کار کړی وي
نو هلته دوی کولی شي چې په اسانه طریقه باندې هلته کار پیدا کړي او چې کار پیدا کړي بیا غوښنه ورسته نو دوی کولی شي چې ریزیدنس پرمټ د لپاره هلته بیا اویلیبل کیږي الیجیبل کیږي او بیا دوی کولی شي چې اپلای وکړي نو په دغه طریقه باندې تاسو بیا کولی شي چې هر یو هیواد ته تاسو لاړ شئ.